بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روختيا خوشالي دپاك ربنا غوارم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اورېدونکو، په نننۍ خپرونه کې به وغږیږو چې موسی علیه السلام سره د بني اسرائیلو کم طرف ته ځي او څه کوي. خو د دې نه مخکې غواړم په یوې موضوع باندې ټینګار وکړم چې آیا موسی علیه السلام په رښتیا سره نیم ژبی و او که نه و؟ لکه چې موسی علیه السلام پخپله وایي، رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. موسی الله ته عرض وکړه چې زما پروردګاره، زما سینه پرانیزه او زما کار آسانه کړه او زما د ژبې غوټه وسپړه تر څو چې خلک زما په خبره باندې صحیح وپوهیدلی شي. همدارنګه فرعون موسی علیه السلام ته ویل خپل قوم کې چې ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین. فرعون ویل چې آیا زه ښه سړی یم که دغه سړی چې ذلیل او حقیر دی او خپله خبره هم څرګنده نشي بیانولی؟ د دغو دوه آیتونو د تفسیر په اړه زمونږ په ځینې تفسیرونو کې اسرائیلی او هغه خبرې شوي چې اصلا هغه د موسی علیه السلام په شان کې مناسبې نه دي او هغه اسرائیلی واقعې دا دي. وایي کله چې موسی علیه السلام له وړوکوالي نه د فرعون په کور کې روزل کېده، یوه ورځ یې د فرعون د سر تاج د هغه له سره کوز که او په خپل سر یې کیښود. او ځینې تفسیرونو کې داسې لیکلي چې یوه ورځ موسی علیه السلام فرعون د ګیرې نه ونیوه او د فرعون ګیره یې وشکوله. هغه د موسی د عمل په بدفعالي باندې ونیوه، خو میرمنې راوړاندې شوه او فرعون ته ویلې دا ماشوم دی نه پوهیږي. نو فرعون سره دا پوښتنه پیدا شوه چې دغه ماشوم دا کار په ارادي ډول کړی دی او که دا یوازې یو طفلانه عمل دی. نو په پای کې دره پریکړه وشوه چې د ده په وړاندې سره زار او اور دواړه کیښودلی شي چې موسی علیه السلام کم سیسته لاس مخکې کوي. کله چې دواړه یې ورته په مخکې کیښودل، نو حضرت موسی علیه السلام پاڅېده او سکروټه یې په خوله کې واچوله. نو په دې ډول که څه هم مړ نه شه، خو ژبه یې تل لپاره عیبي پاتې شوه. ځینې تفسیرونو کې دا لیکلي، خو دغه خبره پوهه او ادراک نه مني. که ماشوم په اور کې لاس هم وهلی وي، خو دا په هیڅ ډول نشي کېدی چې هغه سکروټه راجیګه کړي په خوله کې واچولی شي. ماشوم خو د اور د تاو په محسوسولو سره لاس د اور نه لرې کوي. چې کله ماشوم د اور د حرارت تاو محسوس کړي، نو د هغه نه لاس پورته کوي. دا خبره خو لا پرېږده چې هغه اور بیا پورته کړي او په خپل خوله کې واچوي. د الله د کلام د عبارت نه چې کومه خبره زموږ ذهن ته راځي، هغه دا ده چې حضرت موسی علیه السلام په خپل ځان کې د تقریر کولو صلاحیت نه لید او هغه اندېښمن و که چیرته د پیغمبري فریضو د ترسره کولو لپاره بیانیې ورکولو ته اړتیا پیښه شي، نو د هغه طبعي حیا به خنډ شي. له دې کبله هغه دعا وکړه چې یا الله، زما د ژبې غوټه پرانیزه تر څو په ښه شان خلک په خپله خبره باندې وپوهولی شم. او همدارنګه د الله کلام د حضرت موسی علیه السلام په زړه پورې جذاب تقریر، فصاحت او د موسی علیه السلام په بلاغت باندې شاهدی وای. دا خبره د پوهې پر خلاف ده چې الله رب العزت کوم نیم ژبی یا هغه سړی چې پوره خبرې نشي کولای هغه خپل پیغمبر وټاکي، بلکې د بڼې، صورت، شخصیت او استعداد په لحاظ تر ټولو غوره خلک پیغمبران ټاکل شوي دي. هیڅ یو پیغمبر له داسې عیب سره نه دی لیږل شوی او نه لیږل کیدای شي چې د هغه په اساس هغه د خنډ وړ وګرځي یا د حقارت په سترګه هغه ته خلک وکتلی وګوري. نو دا خبره چې موسی علیه السلام نیم ژبی و یا هغه وورې پورته که خپلې خولې ته، دا اسرائیلیات دي. دا د الله په کلام کې اصلا دې ته اشاره نه ده شوې. موسی علیه السلام د دعوت په لاره کې د بني اسرائیل له خوا نه د ډیرو سترو خطرونو سره مخامخ شو. بني اسرائیل سره له دې چې د الله رب العزت ښکاره معجزې د موسی په لاس په پرله پسې ډول ولیدلې، خو بیا هم د بت لمانځنې لورې ته واوړېدل او د بت عبادت کولو هم د دوی عادت د مصریانو څخه عزت کړی و. یعنی د بت عبادت کول دوی د مصریانو نه یاد کړی و. د مصریانو غلامي د بني اسرائیلو مفکوره سخته فاسده کړې وه او دې قوم، یعنی بني اسرائیلو، هغه اغیزې له ځان نه ونه شوی ویستلی چې د مصر د فرعونانو د غلامي په دور کې د هغوی په رګ رګ کې ننوتلې وي.
له دې کبله کله چې د سره سمندر څخه تیریدل موسی علیه الصلاة والسلام سره روان ول، هلته د مصریانو یوه لویه بتخانه ولیده چې تر نن ورځې پورې د هغه نښې نښانې هم موجود دي. بنی اسرائیلو د بتخانې په لیدو سره د مصنوعي خدای اړتیا احساس کړه او موسی علیه الصلاة والسلام ته یې وړاندیز وکړه چې زموږ هم چې ته زموږ دپاره هم یوه بتخانه جوړه کړه، تر څو د دوی په څیر موږ هم د بتانو په لمانځنه باندې بوخت شو او د بتانو عبادت وکړو. د دې وړاندیز په اوریدو سره موسی علیه الصلاة والسلام هغوی سخت وټکول. د الله رب العزت کلام دا پیښه موږ ته داسې بیان کړې ده: وجاوزنا ببني اسرائیل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبرأ ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. الله رب العزة فرمائي چه من بني إسرائيل لسمندرنا پوري استل، بیا هغوی لاړل او په لاره کې په یو داسې قوم باندې تیر شول چې د خپلو څو بتانو په مینه کې نښتي ول، یعنی د خپلو څو بتانو عبادت یې کوه. نو بني اسرائیل وویل چې ای موسی، زموږ لپاره هم دغسې معبود جوړ کړه لکه چې د دې خلکو معبود دی او دوی عبادت کوي، موږ ته هم داسې معبود جوړ کړه. موسی علیه السلام وویل تاسې ډیر د ناپوهۍ خبرې کوئ، یعنی هغه خبرې کوئ چې یو عاقل انسان سره نه ښایي. دا خلک چې د کومې کړنلارې پیروي کوي هغه تباه کیدونکې ده، او کوم عمل چې هغوی سرته رسوي هغه سر تر پایه باطل دی. ورپسې موسی علیه السلام زیاته کړه: آیا زه ستاسې لپاره له الله نه پرته کوم بل معبود ولټوم؟ په داسې حال کې چې هماغه الله دی چې تاسې ته یې د ټولې نړۍ پر قومونو باندې فضیلت دربخلی او د فرعون له ظلم او استبداد نه خلاص کړي یاستئ. خو بني اسرائیل ډیر جاهله قوم او ډیر احمق قوم و چې الله رب العزت د فرعون د ظلم او د بدبختی او د کړاو نه دوی خلاص کړل، بیا هم دوی د الله په وحدانیت باندې پوره عقیده نه درلودله. نو کله چې بني اسرائیلو د سینا په ټاپو کې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام سره خپل حرکت ته دوام ورکړه، هلته یې د سکاک هیڅ اوبه د خپلې تندې د منځه تللو لپاره ونه موندلې، یعنی بالکل اوبه پیدا نه کړې چې هغه باندې خپله تنده ماته کړي. په ډېر عصبانیت او غصې سره موسی علیه الصلاة والسلام ته راغلل، د خپلې بېوسي اظهار یې موسی علیه الصلاة والسلام ته وکړ او له هغه نه یې د اوبو غوښتنه وکړه. موسی علیه الصلاة والسلام چې کله دا غوښتنه د دوی ولیدله، نو الله رب العزت دربار ته د عاجزي او د تضرع لاسونه پورته کړل. نو رب العزت موسی علیه الصلاة والسلام ته امر وکړه چې تیګه، یعنی هغه غټه تیګه، په خپله حمسا باندې ووهه. کله چې موسی علیه السلام دا کار ترسره کړه، نو له هغې تیګې نه د اوبو دولس چینې راووتلې او د بني اسرائیلو هرې طایفې د یوې یوې چینې نه استفاده کوله او هر یوې ځان ته یوه چینه ټاکلې وه. همدارنګه موسی علیه الصلاة والسلام سره روان ول، نو دوی باندې د لمر ګرمي او د لمر حرارت سخت اثر وکړ، او داسې څه وسیله هم نه وه چې د لمر د تودوخې نه دوی خوندي پاتې شي. نو بیا بني اسرائیل د تودوخې له امله موسی علیه الصلاة والسلام ته شکایت وکړ چې ګرمي ډیره ده. موسی علیه الصلاة والسلام د دې ستونزې د لرې کولو لپاره د الله رب العزت دربار ته دعا وکړه. الله رب العزت په آسمان کې وریځه خوره کړه تر څو دوی د ګرمۍ د کړېدو نه خوندي پاتې شي او د ګرمۍ احساس ونه کړي. په همدې ترتیب سره د سفر خوراکي توکي په مخ په خلاصېدو شو خلاص شول. موسی علیه الصلاة والسلام د الله دربار ته دعا وکړه او رب العزت د منو سلوا په نازلولو سره هغوی ته د خوړو برابرولو فوقالعاده انتظام جوړ کړه. پاخه کړي مړزان به هغوی ته د آسمان نه راکته کیدل او دوی به خوړل، او دا ورته هم ویل شوي وو چې تاسو به دا ځان سره نه ذخیره کوئ. کله چې رب العزت دغه درې ګونې نعمتونه پر بني اسرائیلو پیرزو کړل، وروسته یې هغوی ته وویل چې له دغو پاکو او خوندورو نعمتونو څخه وخورئ، خو هغوی د دې پیرزویونو په وړاندې کفران نعمت وکړه او نور نعمتونه یې وغوښتل چې د دې بې ځایه غوښتنې له کبله پر خپلو ځانونو دوی ظلم وکړه او الله رب العزت هغه نعمتونه ترې واخیستل. لکه رب العزت فرمایي: وقطعناهم اثنتی عشر اسباطا امما واوحینا الی موسی اذ استسقاه قومه ان اضرب بعثاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عینا قد علم كل اناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وانزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون.
الله رب العزت فرمایی چې موږ دا قوم په دولس کورنیو ویشلی، یعنی موږ دا قوم په دولس کورنیو ویشلی او هغوی ته مو د ځانګړو ډلو بڼه ورکړې وه، هر یوه بېله طایفه وه. او کله چې له موسی علیه السلام نه هغه قوم اوبه وغوښتلې، نو موږ موسی علیه الصلات وسلام ته اشاره وکړه چې په فلانی تیګه باندې خپله همسا ووهه، نو بیا له هغې تیږې نه په ناڅاپي ډول دولس چینې راوخوټېدلې او هرې ډلې د خپلو اوبو سکلو ځای وټاکه ځان دپاره د هغه ځای نه اوبه سکلې. او ربالعزت فرمایي چې موږ په هغوی باندې وریز سوری راوست او په هغوی باندې د منو سلوا د آسمان نه نازره کړه، یعنی هغه پاک شیان، او دا موږ ورته ویلي چې دا پاک شیان وخورئ چې موږ تاسې ته در په برخه کړي دي، خو له هغه وروسته چې هغوی څه کړي دي نو په موږ باندې ظلم نه دی کړی، بلکې په خپلو ځانونو باندې ظلم کړی و. د موسی علیه الصلات وسلام د لارښوونو او د موسی علیه الصلات وسلام د خبرو د منلو نه یې مخ ګرځولی دی. الله رب العزت بیلابیل او قسمه قسمه نعمتونه په بني اسرائیلو باندې پیرزو کړل، خو بني اسرائیلو د دې پر ځای چې د الله رب العزت د نعمتونو شکرانه ادا کړي، الله ته سر په سجده کېدي، هغوی کفران نعمت وکړه. د الله رب العزت د نعمتونو نه مخ واړوه، شکر یې ونه ایسته، نو رب العزت هغوی تبا او برباد کړه چې تر نن ورځې پورې هم په دنیا کې هغوی ذلیل ګرځي. اوس موسی علیه الصلات والسلام د رب العزت میقات ته ځي. موسی علیه السلام په مصر کې بني اسرائیلو ته دا خبر ورکړی و چې الله رب العزت فرعون له منځه وړي، فرعون به تبا و برباد کوي او خپل کتاب به په تا باندې نازلوي. یعنی الله موسی ته دا خبر ورکړی و چې تا به پیغمبر ګرځوم او په تا باندې به کتاب رانازلوم، چې په هغه کتاب کې به امر او نهی وجود لري، چې په ټولو مخلوقاتو باندې دا واجب ده چې د هماغه کتاب په لارښوونو عمل وکړي. خو کله چې الله رب العزت فرعون له منځه یې وړه، غرق یې کړه، او بني اسرائیل د غلامي د بند خلاص کړل، او هغوی ته د یو خپلواک قوم حیثیت رب العزت په برخه که، نو حضرت موسی علیه الصلات والسلام د الله په امر باندې د سینا غره ته وخوځېده او رب العزت وغوښته د سینا غره ته تر څو هغه ته د نړیوالو لپاره شریعت د ژوندانه قانون ورکړي. بناءً الله رب العزت هغه ته دا امر وکړه چې دیرش ورځې هلته پاتې شي او په دې موده کې روزه ونیسي او د رب العزت په عبادت باندې بوخت وسي. کله چې موسی علیه الصلات والسلام دیرش ورځې سر ته ورسولې، بیا الله رب العزت هغه ته امر وکړه چې د عبادت د بشپړېدو لپاره لس ورځې نورې هم روژه ونیسه. د دې عبادت لپاره څلوېښت ورځې ځکه نیټه ټاکل شوې وه چې حضرت موسی علیه السلام یوه بشپړه څله په غره کې تېره کړي او روژه ونیسي. شپه ورځ عبادت، تفکر او تدبر وکړي، زړه او دماغ یو لوري ته متوجه کړي او د هغه درانه فرمان اخیستلو استعداد په خپل ځان کې وروزي چې په هغه باندې نازلېدونکی و، یعنی تورات په موسی علیه السلام باندې نازلېده. موسی علیه الصلات والسلام مخکې له دې نه چې د سینا غره ته د الله رب العزت د مناجاتو ته لاړ شي، خپل ورور هارون علیه الصلات والسلام ته یې وویل، ته زما په ځای د بني اسرائیلو په منځ کې خلیفه یعنی قایم مقام اوسه او د اصلاح فعالیت کوه او دوی له ورانکاري نه منع کوه. الله رب العزت دا پیښه په خپل کرام کې موږ ته داسې بیانوي، ووعدنا موسی ثلاثین لیلة واتممناها بعشر فتم میقات ربه اربعین لیلة وقال موسی لاخیه هارون اخلفنی فی قومی واصلح ولا تتبع سبیل المفسدین ولما جاء موسی لمیقاتنا وکلمه ربه قال ربی ارنی انظر الیک قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين قال يا موسى اني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما اتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. رب العزة وايش من موسى عليه الصلاة والسلام ده دير شوشكو أو رزو لپارا ده سينا يا ده تور غرطة غختيو أو روستا مولاس رز نور هم زيادة كلي پدي ترتيب سره ده غرب تاكل مدى پورا تلويك رزشوا. موسی د تللو په وخت کې خپل ورور هارون علیه الصلات والسلام ته وویل چې له ما څخه وروسته ته زما په قوم کې زما قایم مقام اوسه او د اصلاح فعالیت کوه او د ورانکارو په لاره مزه، کله چې هغه زموږ په ټاکلې نیټه راورسېده رب العزت وایي
او د هغه رب له هغه سره خبرې وکړې، یعنی پروردگار موسی علیه الصلات والسلام سره بغیر د کوم منځګړي خبرې وکړې. نو موسی علیه السلام هیله وکړه چې ای پروردگاره ما ته د لیدو چانس راکړه چې زه تا ووینم. رب العزت موسی علیه الصلات والسلام ته وویل چې ته ما نشې لیدلی. الله رب العزت موسی علیه الصلات والسلام ته وفرمایل چې لږ شان د غره لورې ته ته وګوره، که هغه په خپل ځای باندې ولاړ پاتې شو نو ته بیا ما لیدلی شي. نو کله چې موسی علیه الصلات والسلام د غره طرف ته وکتلې او رب العزت په غره باندې د خپل د دیدار وړانګې وغورځولې، نو هغه یې میده میده که غر ټوټې ټوټې شو. چې کله د پروردګار هغه تجلی په غره باندې پرېوتلې، هغه توان ونه درلود غر ټوټه ټوټه شه. نو موسی علیه الصلات والسلام بې هوشه پرېوت. کله چې په سوت شو موسی علیه السلام په حال راغی، نور وی ویل چې زما پروردګاره زه ستا په دربار کې توبه وباسم او تر ټولو مخکې ایمان راوړونکی زه یم. او موسی رب العزت بیا موسی علیه الصلات والسلام ته ای موسی، ما تا ته پر ټولو خلکو ترجیح درکړی او ته مې غوره کړی چې زما پیغمبری وکړي او له ما سره هم کلام اوسه، نو څه چې زه درکړم هغه واخله او د رب العزت شکر ادا کړه. له هغه وروسته رب العزت فرمایي چې موږ موسی علیه الصلات والسلام ته د ژوند د هرې څانګې په باب نصیحت او د هر اړخ په باب هدایت په تختو باندې لیکلی ورکړ چې هغه تورات و. او موسی علیه الصلات والسلام ته همدا وویل چې دا هدایت په خپلو محکمو لاسونو باندې واخله او خپل قوم ته امر وکړه چې د دې غوره مفاهیمو پیروي وکړي. زر به زه تاسو ته د فاسقانو کور در وښیم، سأریکم دار الفاسقین، زر ده چې د فاسقانو یا هغه کسانو چې د رب العزت د اوامرو نه یې سرغړونه کړي هغه به تاسو ته در وښیم. نو موسی علیه الصلات والسلام بنی اسرائیلو سره ډیرې سختې ورځې تیرې کړې، خو هغه ناشکره قوم او هغه ناشکره ملت و چې نه یې د رب العزت د نعمتونو شکر ادا که او نه د موسی علیه الصلات والسلام شکر چې هغوی د فرعون د غلامی او د فرعون د بدبختی نه خلاص کړل او تل لپاره آزاد ژوند هغو دپاره غوره کړه. نو کفران د نعمت یې که الله په غذاب او په لعنت کې ګرفتاره کړل. قدرمنو اوریدونکو، په نورو خپرونو کې به بیا هم انشاءالله په دې موضوعاتو باندې وغږیږو. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، ستاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله.